خان موسى خان اعضاء طول الكابينه سابقا جيرمان سيد خان او زما لدي كلي زما خپل كلي تنگي زما خپل كلي دي تاسو ډېر هم مشکور یم د مشرانو د کشرانو نن قابل قدر ډېر خواږه زمونږ مشران دلته ناشتی دي چا د پټۍ دپاره همیشه جدوجهد کړی دی او قومي وطن پټۍ د ووټ ورکړی دی هغه نوجوانان چې کوم نن دلته موجود دي په ډېر ګڼه تعداد کې د هغوی مشکور یم چې هغوی موږ سره ځان منسلک کړو یو داسې پارټۍ سره ځان منسلک کړو چې هغه پارټۍ د دې ملک او د دې صوبې ترقي غواړي هغه پارټۍ چې هغه د دې حلقې همیشه د دې حلقې د خلکو خدمت کړی دی او قدر کړی دی هغه پارټۍ چې هغه پخوا به اوس به مستقبل کې به استاد و خدمت کئی کو اقتدار ایو کو اقتدار نی کو ممبری ایو کو ممبری نی زمونگا خدمت پدی علاقی دا پارا با انشاءاللہ تعالی همیشہ همیشہ دا پارا با خدمت کئی کائی مجائی نی دا مکتا زندہ باد زو معافی خوالما دیر زمونگا مرگورو پایش او موږ په دور له وکی او سو خبرو کې خپل ټول ټایم مال راکړ سکندر خان موږ نو ټول ورغلو چې دا د جمیلن دی ورځي په دې وجه هغه ټول ټایم مال راکړ دا وي مشکور ما په دې خپل کې چې تاسو راغلي نه نه تعالی په دې کرم کړی دی تبادت یو تاسو ورغلو دوا و جنند داسه رضی نرواز رضی چه مونگا کین و اخپل یومن سرا خبر و کو اخپل مشوری و کو نن دا مونگا سر الیکشن اگا نیشو رو کرده دا دا الیکشن نمت که نمکی خودم آو ما واده کرده و چه زباب رازم و زتنگی مشران و قابل قدر مشران و جوانان و سربا وقت روما دیر مخ کے سارے بھی کی مونگا جو جلسہ اکڑا اور نندا عظیم شان جلسہ دل تا تنگی کے دا دا تنگی کے با رومنے جلسے انشاءاللہ تعالی اختر آباد کے دا پرور رو کنگو کی بم انشاءاللہ تعالی ہم دا شانتی جلسہ کو وہ دا سرا حد کو سرا اپن جلسیت ہے مجاہرہ کاؤں ما زه په دې خبره نه کوم چې مخکې موږ څه کړي دي تاسو ته ټول ته معلومات واده خان دا خبر وکړه خو موږ صرف انصاف غواړو انصاف په دې لحاظ سره چې انصاف تاسو وکړی انصاف مقابله به تاسو کوی چې آیا په دې حلقې کې آیا په دې سیمه کې آیا په دې تنګي کونسل کې یا په دې ټول تنګي تحصیل کې چا ستاسو خدمت کړی دی فایده یې ډېرې تېرې شوې خو تاسو وکتلي چې چا کې دا اهلیت شته ډېر خلک داسې دي چې په خبرې ډېرې کوي په سوشل میډیا باندې لګیاي چې دا چرو کو هغه چرو کو په ځمکه باندې هیڅ نشته مونږه ورته وایو تاسو ټول خلکو ته دا وایا چې راشه په مکه وګورئ چې چا خدمت کړی دی او چا دا نرونو دا زمونږ او ستاسو یو عهد دی تاسو زمونږ مرسته کوئ مونږ ستاسو مرسته کوو
مخکې به مونږ ستاسو مرسته کوو ستاسو په خدمت کو کو تاسو خوشاله یې نو مونږ خوشاله یو کو تاسو په یو هغې باندې خپه یې نو مونږ خپه یو کو ستاسو یو تکلیف دي هغه زمونږ تکلیف دی هغه به مونږ د هغې لپاره راوان جته وو کو نن د ورور هغه دې تکلیف دی نو دې ته څوک نه ګوري شي د چا په وجه دلته خو زه پورې یو صوبایي حکومت وو هغوی خو هر یو شی پر به په بل چا چوله او دا خیال چې بس مونږ دا الیکشن به مونږ به دا اسمبلی ختم کړو او خلک په مونږ سره راغی اوس مقابله شو اوس په پته لګي دا ښځه او دا میدان چې چا د دې علاقې خدمت کړی دی د هغې سره به خلک ودرېږي او انشاءالله تعالی هغه مونږ سره ودرېږي هغه خلکو نن پرون ممبرانو نن د هغوی وزې خالي دي نن د هغوی څوک تپوس پته کوي ځکه چې هغوی صرف او صرف یو خبره چې بس خاندا وکړو خاندا وکړو خان څوک کړل خان خو مو تباه کړ دغو دلته ابل وویل چې اسمبلی هغه کړه نو هغوی ویل چې مونږ قوم دپاره قرباني ورکړې ده تاسو تپوس کړئ چې آیا د قوم دپاره قرباني ورکړې ده کو د عمران خان دپاره قرباني ورکړې ده کو د ملک تباه کولو دپاره قرباني ورکړې انصاف په تاسو کې وایي چې څنګه دا په څه حالاتو کې دې ته دا ثابت شو چې دا مخکینی الیکشن چې دی هغه د دانش کار وو هغه سلیکشن هغه وو آر بی ایل او سو لپاره دا الیکشن کړو خو دا صحیح مانو کې د عوامو منتخب نمایندګانو دوی به داسې کار نه چلې نو کړې خو ښځه چې ویې کړو ښځه چې د هغې نه خلاص شو دا هغې خلکو نه چې چا صرف د هغوی انکار یو سال به پاس دلو په دې سوشل میډیا باندې په دې باندې دا کنځلې به شروع کړې او ویې به چې بس دا چلو شو هغه چل شو څه چلو شو تاسو دا عوام نه تپوس وکړئ عوام څه حالات کې دي دا د ملک لپاره دوی نه دي کړې دا صرف او صرف عمران خان د پاره چې عمران خان دې واپس په دې ملک وزیر اعظم شي اوس نشي جوړې دی دا څه غپ دی چې بس دوی به خپل هغې باندې کوي او دا ملک تباه مونږ سره اعدام شمار باندې مونږ سره خبرې وکړي دا ملک په څه تباه کړو دا نن چې د مهنګۍ ده دا د دې بنیاد خو دوی لګې دی ده مادې وکړه مادې ماتې کړې دې حکومت خو کم از کم هغه سلسله واپس جوړول ته هغه شو دا ملک په دیواله شي اوس هم دې غواړي چې دا ملک دې دیواله شي اوس هم دې غواړي چې دې ملک دې اخره تب دي اوس هم دې غواړي چې دا غریبانان دې هم داسې در پدلي دا سیاست چې دی دا منفي سیاست دی دا د صحیح معنو کې د عوامو سیاست دی د عوامو سیاست دا دی چې ته به د عوامو خدمت کوې د عوامو سیاست دا دی چې ته به تکبر نه کوې ته به عوامو سره ولاړې د عوامو سیاست دا دی چې د هغې په کور ته وځي او د هغه چې څه مسلې دي هغه به ولاړ کوې انصاف راولم عمران خان وی ملک انصاف راولم عمران خان وی چې ملک انصاف نشتا اول هم غدنه ته په شو کو ته خپل غړي باندې کو غورا تا دې مو سره انصاف کړی دې تا دې قوم سره انصاف کړی دې تا دې ملک معیشت سره انصاف کړی دې تا دې نوجوانانو ته چې دا غلط یو نظریه پیش کړی دا او هغه په غلط لار باندې کوشش کړی چې هغه په غلط لار باندې چې دا یو قوم خلک تام دی په قوم سره خدمت نه انصاف کړی دی تا دې صوبې سره انصاف کړی چې نه نیمه کاله نه نیم کاله د تدو حکومت کو او نتیجه اسنا نتیجه اسنا دا بل د خبرې کولې دا بل د ویلې خبرې کولې نتیجه اسنا دا انصاف دی دا انصاف دی چې غریب دی پټانه کې ولاړی غریب کے پاس عدالت کے وڑا کی عدالت ہوئی جج ہوئی کہ راشا ہوتے گا ہم وڑا نہیں کدی کاجیل دے دی دے ہوئی چیز
वे चढ़े में जो अदालत का मनुष्य मां जाए इंसाफ से इंसाफ दासी नहीं इंसाफ दासी चित दंगोर दे खुदा व्यास से मदीना का बल के व्यास से उत्ते मदीना कम जाएगा व्यास से मदीना पर दरों हो मादे पर ना माना पे कट मादे व्यास से मदीना नहीं टूटेगी दास को यकीन हो साथ है चिरादर टूटे खबर दर दरों होगी दर टूटे खबर है द देखो कौन सरा चेका कम जाते करे दस जाते यो यो उस दाली नमक के यो कुम्बरान दाम जाते नहीं करेंगे दस कब तरीके से जाते करे देखो वैसे माँ जमा खेला सालिस करे व्यामी के जमा खेला सालिस करे और खबर कोला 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 داخل کما جذباتیان دی دمگنو جواران ماوی چواؤ یہ رضا ما بکی جا دیکھر دام گردو سا وڑاڑو تا بکی مقابلہ کو بیاوی چا آقا خبر اپنے خود بیاوی چا آقا کم سڑی چا دے روست دو باجوا آروی ماسر جا دیکھرے چپا حکومت کنو چا مگا پا یو پانم آقا باجوا دا سے دے باجوا دا سے دے چا بدار نمیاوی چا ماسر جا دیکھرے سازش کرے سازش رو دے قوم سردان دے سوی دے دا قوم کے دے قوم سرچا کم سازش نحنیم کارا دلتا پدوی مومان جے مسرد چیو سرور کارا پا قوم مرکز کے پاکو مسرد چیو پا پیجاب کے مسرد چیو دا سازش دے قوم سرا چی دا قوم دا سی گبرائی کو دا قوم دا سی اغیت اور رسو کے نن آج وہ سرے وی چیرا دے معیشت پسکی کی دے گرانے پسکی کی آیا مونگا با دا دفاعت نا بچو کو بچنشو دا آسا سادش کے اور دے سادش کے چاہ دا دہن ہم کاری کرے دا چاہ دے دسرا اور آپ روم آوے کے چاہ دا ہم کاری کرے دا چاہ دے روستے ہو چاہ دا آوے کے یہاں تام خراب دیو تام خراب دیو تام پکنرے کس دیرو وستو دے میں دامل بچ کی دابوی ہوم اعتصا پکار دے دابوی ہوم تپوچ پکار دے چاہے دامل دیر پاس روشے ہو چاہے تاسوہ خپل مردے کس رو بنے ہو پر دے ملک مادی بیغا کرے چاہے تبدا سے اگر رو بنے یو کہ میں چیسو کرتے چاہے رب ریمونت مانی مسرد چو داسی کنگی جیش چاہے تو داسے ہو تو فیس بوک مانی داملا وہی چی دما دام را دام را دکونو کرونو خلق دی دا سے خدا دیرے اندوستان را سامنا چی دا خلی دا فرنسار دی داون دا دیر زیادہ رہی ناوز پا مکا کوئی آبن ہوئے پر جبن پاتو بن مسئلہ چاو دا سے خدا دیر دیش دا چی سوک دا موسیٰ و خلق ما غشان جناسی دستاسو دیر مشکوری مجھے خبر مدی اور داستاسو حوصلہ دا اور وقتی دا جناسی دیر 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 مشکوری مدی اور رو ماوی جی دیر یو کرکٹر ہو اور اس آر یوشی کی مونگا چی خبر رکھو نا کرکٹ خبر رکھو نا نو بالو شو دا آغاو شو علکہ دا ملک مسئلے دا دی نو بال دیو دا اگر دیر دا پر رکھو شو ملک دا من قسم میں ضرورت رفتا ہوں راشے دے گا نو دو پدے کے پدے آگے کتاب کی ذکالت دا دلتا نا آکالا وغا دیر کر دلتا چو حکومتوں میں چھپئی او ہو ہو چی دموں کا مرکز کی راشی موں کا بتاؤ ہوں دو ایک ماسرہ دو سوہ غلی تجربہ کار خلق کی اپنا معیشت ٹھیک کی محیشہ سکرے درے اپاو وزیر خزانہ بدل کرو کسان پسعون کسانے روزانہ بدلوی نوے کس راتاو تجربے وکولے دامل کا تجربہ کرنے دامل کا قربانوں ہاری روشے ویلے دامل ستاسو بشرانو دمونگا بشرانو را قربانو در دامل کرنے دامل کا داس رایا کوئی نوشی جا کم تجربے زرا دے دامل کا رایا کئی رونو قوم پدے جوڑے گی جاوی حقیقت مخامخشی تازو بولے پر دنیا کے اوز دا فوربال پر قطر کوئی سال تا میسی تو لوگی کی میسی میسی سبال دیر آغاد ارگنٹین ہوئی کی مکا میسی سلک دورے ترکی دیشی دا چرچن نلوی ریڈر نو پدے ملکے پدے دنیا کے آغا دا دویر جنگ عظیمو گٹو
وشيلكشن راغن على بيلا ولكن عوامو خواهش نوم نمونغ دوارو كي تركل ويجي دا نوكل شو دا أغشو أو تنجل كيغا ما زندو بدو خلو ما يقول سويل بكي بي تاسو فتا وكي بي كي زمنا زما خلاف عدم اعتماد كيغي تاسو ولي زبر نكرما نتيسري أوسم بي وچې انتخاباتو کې نو هغه ته نوې پای کې کوم ځم او پدمه کې حالات دي فوج ته چې تاسو انتخاباتو کې فوج دې کې څه کار دی اوس تا وخت راغی چې موږ به صحیح مانو کې تو ته به پکې حال نه وایو صحیح مانو کې ته دې قوم چې څه هغه دې نه وایي دې تاسو او کېدل په الیکشن شو موږ خو بالکل په دې باندې باندې کړی چې دا خوش یا به چوم تپت او چې غلط دی خو زموږ په استاد سمینا ما غشان دي دا موږ آتا په کې صورت کې نه پیږو وی اوس په خپل خو د چور چور به باندې راځي چې دا فلانه چور دی فلانه چور دی ته په دې اته راوي چې ګورو د پرمو لږه کوی راځي خطرات دا خو که په خپل وروګو کې موږ خپل موځ په ملو شو دا دی هغه کې هر چا دا اغشت دی اجازه شه نو موږ دا مور دا سي تجربه نه منو دا سي دا موږ دا جو تجربه نه منو نه منو دا تجربه دا تجربه بس کا یو حدی هغه حد ختم شو نو تجربه نه منو موږ دا ملک اصل مسائل دی هغه طرف ته توجه ورکړه دا مهنگای چې دا دا چار چار روزه دا موږ یې وای چې راوی او وی چې د دوی هو مهنگای شته ګرانی شته اورو نشتا پینځه لا کنه کرے یو کوړو دا مهنگای شته موږ دا پیډیم چلاوي حکومت کې مونږه وې تاسو په کیسه باندې چې موږ یې دغه منشا به کوم د عوامو خدمت کوو زه ته مونږه اوسم چې دا عوام ته مسله نه ای ان شاء الله تعالی دا مونږه دا نوجوانان دي دا اوس ایدا دا تنګی کې دا د خاط نوجوانان او غل اغلې دي او تاسو ټول وسره مشترک یو او اغه سره تاسو سره مشورې سره به او بیلډیا کیږي دا اوس د کیمه خبره ده چې په اونۍ کې به بجلی لوډ شیډنګ کېده اوس په جمی کې لوډ شیډنګ په هغه کې په ګیس لوډ شیډنګ په جمی کې کېده اوس په اونۍ کې تاسې ملته دې ته کې سره خدا اړه چلی اولا د دې موجوده حکومت چې کوم اوس ته سلا پکې هایو هغه یې خدای دیو نو دې خدای دا په کې یو راځو سپاتې او دوی کو صحیح مانو کې اګرو اور په شته ملکه دا خو دیو چې غنم ملکه دې ته نیو کتل چې غنم شته او په دې سره بار نه لګا چې بار نه یو چینی ابا کو لګا هغه کې خپل کو ا دوه فارو دا اوس وخت چې موږ غواړو انتخابات په خپل ځای باندې وزرای اعتصاب د دې خلکو چې کوم لوټ پاره کړي دا چې په یو یو لکه په دوه لکه باندې یو یو ګریډ نو کړای خاطولې تب دې کولې دا چې د نامونګا بل دې پورا ته کې کار کوو او ته پورې ورسېږي امين وځه زنده باد ستاسو په دې باندې باندې کوو او ټول کړي ته صاحب یو په دې نه مو دا وی فایې ته صاحب دې یو ستاسو ته صاحب دې ستاسو ته صاحب دا څنګه چې پا دیو باندې مور لګولې دا انشاء
تاسو وینئ.